ना ना बोलिए कि तो सुख दा ये तो पढ़ खाल सही دا ملک سے هغه کې جیل چوک کې پم کې ونګ نه بیا سبینه 2 بجې سے چوکی دورا کول نه بعد به پپړ خط دا ملک سے دا مش درون مشر তাহনো রলিয়েগা দে মালাক সাহেব ঢের জান্ডে নাই তসবির দা ঢের জান্ডে নাই আচ্ছা টাইম কেছে জানাও মালাক সাহেব এগা টাইম ওলা দা او دا ټیم کې چې ملک صاحب ژڼه وای ژڼي تو تصویر دی ملک صاحب دا ژڼي تو تصویر دا وای کسایش په گیا ملک صاحب دی یو وخت تیر کړه ده مو څه په ګړي تیر اورور دا ملک صاحب مخکې چې اکلوټ کې به وکه نه هغه وخت تصویر ده دا دی ملک صاحب ژڼي تو تصویر ده د بریتونه داسې ښکاري لکه سپي هډوکی چې خوله کې نیولی چې اچانک یې ته وګوري ته به یې که چېرته هډوکی په خوله کې نیوله خوا دې خوا ته وتله.